سلام و احترامات ملګرو نن ساسو مخیتا د سید جیب د سلای په سلسله کې راغلی ما ملګری سوال کوي جره سایډ پاکټ بسنګ لګو نو ټول نړم به بدل ته کی تاسو یو کچه شانتي سلای او هي چې تاسو نه د کپڑا مخ کې رستن کیږي پس دا غینا او چې کم تاسو سره سایډ پاکټ دی هغه کې به سنټر معلوم کو ټوکا به وو او دغه سنټر چې تاسو معلوم کوي دغه ځای دا به د دې نه نیم انچ کته کیږي نیم انچ ځان ته نشان وخه دلته کې کی خو دا ځای د دې سلای سره برابر او دلته به پې سلای پخې نه او دا نوک به د دغه سلای سره دلته برابر کی دلته به دا برابر کی او دلته به دا سنټر برابر کی سلای به پې شروع کی بالکل سیده او نیغه سلای به کې خو یو خبردار چې دلته به دا سلای پخې نه دلته کې چیرې سلای اوکا سای پکټ به راتاو کی دلته به چیک کی چې آیا زما سایډ پاکټ چې کوم دی د هغې نوک سلای ته بالکل برابر راغلی دا به لږ شانتې راکاږي چې ول یا گونجې چې هغه پکې را نه شي ښه په حوصلې او تسلۍ سره به سایډ پاکټ لګې ځکه چې سایډ پاکټ صحیح نه لګي نو بیا پکې ول راځي او کله چې پکې موږ سامان واچو نو بیا پکې یو طرف ته سایډ پاکټ چې کوم دی هغه جوړ کوي دلته نه به راکاږي او چیک به کی چې گونجې وغیرہ خو دغه ځای کې نشته رې کنی نو مطلب دار جستا سایډ پاکټ چې کوم دی هغه بهترین لگے درې دی او صحیح لگے درې دی دغه رنګې دلته به تاسو سلای چې کوم دی پخوئ نه بلکې دلته به مونږه ورله غوټه ورکوو غوټه به دلته ورکو او دغه رنګې زموږ سایډ پاکټ انشاءالله خسا صفا ستھرا به راځي وګورئ دې طرف ته دواړو طرفونو ته فرق دیا برابر دی نو برابر راغلی دی مطلب سلای